بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د اتم ټولګي ریاضي برخې ته. په تیر درس کې مې د تناسب خواص وویل تر دریم خاصیت پورې، که زیات هم وویل تر څلورم خاصیت، پنځم څلورم خاصیت پورې مو وویل. نن راځو ان شاء الله څلورم خاصیت وایو، پنځم خاصیت. چې پنځم خاصیت څه کار کوي؟ قلم اخلم. څلورم خاصیت داسې وه چې که دواړه کشونه سرچپه یا معکوس کړو، تناسب کې هیڅ وخت تغییر نه راځي. صحیح ده، لکه یو پر دوه شپږ پر دولس تناسب به موږ ولیکل، دوه پر یو شپږ دولس پر شپږ، چې بیرته طرفین وسطین کې ځواب چې راځي مساوي راځي. نو چې کله د دوو طرفو ځواب مساوي راغله، نو دوته موږ تناسب وایو. موږ بیا مثال چې آر ای پیدا کړو، چې انشاءالله بیا په نهم صنف کې معادل مقاومتونه بسته کوو، نو ان شاء الله په همدې طریقې بیا هغه کوو، نتیجه پیدا کوو. مثلا که سوال چې یو پر آر ای مساوي دوه پر پنځه ده، آر ای که پاس وای ډیر ښه وه، ځکه چې پاس یو لاندې یو وای او پاس آر ای وای، نو مخرج خو مخرج بیا زو یو کېږي. نو یو بیا په لیکلو کې موږ هېڅ استفاده کوو نه، خو اوس صورت کې یو ده. هی څه رقم مخرج ته راوړم؟ نو ده که زه مخرج ته راوړم او ده صورت ته بوزم، نو ده خو په یوه طرف کې کار نه شم کوي، مجبور دواړه طرفونه څه رقم کوو؟ سرچپه. یعنی آر ای پر یو ولیکو او پنځه پر دوه، آر ای پر یو مغه آر ای کېږي او پنځه چې په دوه تقسیم کړو دوه نیم. یعنی ډېر زر یې څه رقم کېږي؟ ځواب یې پیدا کېږي. اوس راځو پنځم خاصیت ته. وایي که په تناسب کې په دواړو کسرونو کې صورت له مخرج سره څه رقم کو جمع کړو او بیرته یې په کوم ځای کې ولیکو؟ په صورت کې. نو بیرته کوم نوی تناسب چې راځي، هغه بیرته یو تناسب ده. نو په دو خودی تناسب یا مساوات کې تغییر نه راځي. مثال یو پر دوه مساوي کې شپږ پر دولس، زه څه کار کوم؟ یو د څه سره جمع کوم؟ د دوو سره. بیرته یې د یوه په ځای لیکم او شپږ د دولس سره جمع کوم. بیرته یې د څو په ځای لیکم؟ د شپږو په ځای. دا رقم یو جمع دوه د یوه په ځای، مخرج خو هماغه څو ده؟ دوه. او د بل لیکم شپږ جمع دولس او مخرج یې هماغه څو ده؟ دولس. نو راشه چې جمع یې کړو، یو دوه څو کېږي؟ درې پر دوه کېږي. شپږو دولس اتلس کې، اتلس پر څو کې؟ دولس. اوس که یو نفر چې وایي واقعا دا دواړه طرفونه اوس هم مساوي دي که نه، اول خو خپله پوهېږو په دواړو کې شپږ ضرب شوي، درې په شپږ کې اتلس، دوه په شپږ کې څو کې؟ دولس. نو مساوي دي، یعنی که اختصار یې هم کړی، صحیح ده، دا درې رسي، دا څو رسي؟ دوه رسي، په شپږ کې اختصار کړی. نو زه اوس څه پوه شم چې دا صحیح دي که نه؟ خو تناسب یو خاصیت هم زده وه، که واقعا د تناسب وي نو طرفینو ضرب یې حتما مساوي دي. چه شي ضرب سره ده؟ وسطینو سره. خیر راشه، درې ضرب د دولس څو کېږي؟ شپږ دېرش. او دوه ورې اتلس هم څو کېږي؟ شپږ دېرش. نو یې دونه معلومیږي چې دا تناسب سعیده، هیڅ مشکل نداری. اوس په دو باندې څه شی کولی شو؟ په دو باندې کولی شو په دو خاصیت بعض عبارتی سوالونه څه رقم کوم حل کو. څه رقم؟ مثال وای که چیرته دوه وای دوه عددونه تاسو څه رقم کوي پیدا کړی چې دوه شی درکړي، یو مجموعه راکړي چې مجموعه دېرش ده او بلې نسبت راکړي چې نسبت یو پر څو ده؟ څلور. آیا د دوه عددونه موږ ته معلوم دي چې څو دي؟ نه. دواړه غواړي چې موږ یې څه رقم کړو، پیدا یې کړو. خیسه دلته یو نوم ورکړه، ما فرق نه کوه هر نوم چې تاسو ورکوئ، مثلا ای بی ایکس وای، هر شی چې نوم ورکوئ. مثلا دلته دواړه عدد ته نوم څه شی ورکړی؟ ای او بی. یعنی یو عدد د ای وي، بل عدد څه شی وي؟ بی. نو دواړه باید موږ پیدا کړو. وایم دغه دواړه عدد چې ای او بی دي، که یې جمع کړم باید څو شي؟ دېرش. هی دلته زه راځم او نسبت یې که پیدا کړم باید څو شي؟ یو پر څلور. یعنی نسبت څه معنا؟ تقسیم. ای که په بی تقسیم کړې باید څوره شي؟ یو پر څلور. او که ای د بی سره جمع کړې باید څوره شي؟ ای که جمع کړې د چه شو سره؟ د بی سره، باید مساوي په څوره شي؟ مساوي راشي په دېرشو. ښه، ته دوزه پورې پوهېږه. یو یې دا راکړی ده چې ای جمع بی څو کېږي؟ دېرش کېږي مجموعه. او بل یې راکړی چې ای که په بی تقسیم کوي نسبت یې څو راځي؟ یو پر څلور. نو زه اوس څه کار وکړم؟ څه رقم ای پیدا کړم؟ څه رقم بی؟ نو یو خاصیت راکړی، وایي ای جمع بی درکوم، یعنی جمع یې راکړی. خی دلته ګورئ، په صورت کې ای ده، په مخرج کې څه ده؟ بی. نو زه خو یو خاصیت لرم، وایم که صورت د مخرج جمع کړو، په صورت کې ولیکو، هیڅ مشکل نشته. دا خاصیت موږ ته څه سهولت جوړوي؟ سهولت دا جوړوي چې ای جمع بی چې پیدا کړو، دوی په ځای زه دېرش لیکلی شم. یعنی یو متحول نه ځان خلاصولی شو، فقط بل متحول پیدا کړي یا پیدا کولی شو. خی زه راځم د هغه نه استفاده کړو، د پنځم خاصیت نه ای جمع بی لیکم، مخرج هماغه څو ده؟ بی. او په صورت کې بل یو جمع څلور لیکم، مخرج هماغه څو ده؟ څلور. اوس راشه، ای جمع بی تیار را کړی ده، وای ای جمع بی څو کېږي؟ دېرش. خی زه د ای جمع بی په ځای څو لیکم؟ د ای جمع بی په ځای دېرش لیکم، او بی خو خپله لیکو.
مساوي یو پر څالو جمع څالو پنځه او مخرج هم هغه څو ده څالو. اوس ډېر ساده، مخرج بي څه رقم پیدا کړم، دا دواړه چې بي نه لري ضرب که په صورت کې او د بي مخامخ چې هر څو ده په هغوی تقسیم که. دا یې ساده طریقه ده. صحیح ده، یا کولی شي داسې ویل که بي په پنځو کې ضرب کړئ، دېرش په څالور کې، بیا بي ضرب، خو بیا پنځه کې دواړه خواوې په پنځو تقسیموئ. خیر، راحته طریقه ده، وای بي مساوي کېږي کوم طرف کې چې اکس یا متحول یا بی یا ای نشته، هغه به په صورت کې ضرب کوئ. لکه دېرش او څالور چې دي پوره دادیده به ضرب کوئ همیشه په صورت کې. خی دېرش جمع څو لیکم؟ دېرش ضرب دی څالور. او دی بی یا اکس یا هر شی چې دی د هغو په مقابل کې چې هر څو دي په هغو به هغه عدد چې هر څوم ضرب کړی دی په هغو به تقسیموئ. خی تقسیم په څو به کوئ؟ پنځه. کولی شئ اختصار یې که یو پنځو کې پنځه، شپږ په پنځو کې څو کېږي؟ دېرش. خیده څو شه؟ شپږ. او ده څالور. شپږ ته څالور که انشاءالله پوهېږي څو کېږي؟ څلېرویشت. بی مې پیدا کړه، دا خو مشکل نه لري، بی خو پیدا شوه، اوس وای ای هم پیدا کړه. خی زه بېرته دوغه حالت ته راځم، دو اول ته زه څه ورته وایم؟ وایم بیخ مې پیدا کړه. بی څو وه؟ بی څلېرویشت. د بی په ځای څو لیکو؟ څلېرویشت. ای پخپله لیکو، اوس باید ای پیدا کړه. خی نسبت هم څو ده؟ یو پر څلور. آیا بېرته صورت د مخرج جمع کړم؟ نه، دا وره هیڅ ضرور نشته، ځکه څو متحوله لرو؟ یو. د وخت هم څو متحوله لرل؟ دوه. سایده یا مجهوله؟ سایده دوه. د وخت هم دوه شیان پیدا کول، اوس څو شی پیدا کوو؟ یو. خی راستتن ورته وایم ای مساوي کېږي. سایده ای مساوي کېږي. په دو ځای کې ای یا اکس څه شته؟ نه، دا به په صورت کې همیشه څه لیکوې؟ ضرب کوئ. خی یو ضرب د څو؟ څلېرویشت. او د ای یا اکس هر شي په مقابل کې که په طرفین کې او که په وسطن کې چې هر څو وو په هغو به یې څه رقم کوئ؟ تقسیم. اوس راشه، یو په څلور کې څلور، او شپږ په څلورو کې څو کېږي؟ څلېرویشت. خی ده شپږ شو، ده یو. شپږ په یو کې څو کېږي؟ شپږ. صحیح ده. خی ایم هم پیدا شوه، څو شوله؟ شپږ. اوس که یو نفر وایي چې ته اوس دغه دوه شرط په کې وګوره چې دغه دوه شرطونه په کې صحیح دي که نه، جمع یې دېرش کېږي او نسبت یو په څلور کېږي که نه. خی راشه چې جمع یې کړو. بی څو ده؟ څلېرویشت. ای شپږ. شپږ او څلېرویشت چې جمع کړو څو کېږي؟ نو معلوم داره ده دېرش کېږي. په دو خو مطمئن شولو چې جمع یې که کړو، جمع یې څو راځي؟ دېرش. او بل وی ګوره آیا نسبت یو پر څلور کېږي که نه. ای څو ده؟ شپږ. تقسیم په بی څو ده؟ څلېرویشت. تقسیم یې که چې ځواب یې څو راځي؟ نسبت خو موږ ویلی همداسې، اول کمیت تقسیم، څوم کمیت دوم. خی یو په شپږ کې شپږ، او څلور په شپږ کې څو کېږي؟ څلېرویشت. خی ځواب یې څو راغله؟ ځواب یې راغله یو پر څالو. خی دا هم دا شرط مم څه رقم شوله؟ صحیح را. پس دا هم هغه سوالونه که چېرته دوه دانې مجهوله یې لرل، کولی شو د تناسب په دو خاصیت هم څه رقم کړو؟ پیدا یې کړو. یا هم کولی شو د نسبت د یوه کمیت تقسیمول په یوه نسبت، لکه میراث پیسې مو چې تقسیمولې، داسې فکر وکړئ چې د دېرش روپۍ تقسیمو په دوغو نسبت باندې. صحیح ده، کولی شئ په هغو شکل هم څه رقم کړئ؟ پیدا یې کړو. خو دا یې ساده طریقه ده، یعنې دا خاصیت خاص د همدوی لپاره څه رقم شوی ده؟ جوړ شوی. ښه، زه به دا پاک کړم، راځو بلې صفحې ته. بل راځو د تناسب خواص کې څوم خاصیت وایي؟ شپږم. په شپږم خاصیت کې بیا سرچپه، هلته جمع راغلی وه، دلته تفریق کې کار کوو. وایي که په تناسب کې په دواړه کسونو کې د صورت نه مخرج تفریق شي او بېرته یې په کوم ځای کې ولیکو؟ په صورت کې. نو بیا هم په تناسب کې کوم تغییر نه راځي. مثال که یو نفر چې دوه پر یو مساوي دي دولس پر شپږ، آیا مساوي دي؟ هو، دا دي. راش په شپږ اختصار کې، یو په شپږ کې شپږ، دوه په شپږ کې څو کې؟ دولس. یا طرفین وسطین کې، دوه په شپږ کې دولس، یو په دولس کې څو کې؟ دولس. خو کوم خاصیت په استفاده کوم؟ وایم د صورت نه مخرج څه رقم کړه؟ تفریق. ښه، راش. خی د دوه نه به څو منفي کړم؟ د دوه نه به یو منفي کړم په صورت کې، او مخرج خو همغه څو ده؟ یو. او په دوبل ځای کې به د دولس نه شپږ منفي کړم، مخرج یې همغه څو ده؟ شپږ. د دوه نه چې یو لاړ شي یو پر یو کېږي، او د دولس نه شپږ لاړ شي شپږ په شپږ. آیا یو پر یو د شپږ په شپږ سره نه ده مساوي؟ خو مساوي ده، معلوم داره ده، ځکه یو پر یو هم یو کېږي، شپږ پر شپږ هم څو کېږي؟ یو. یا که طرفین وسطین باید مساوي شي، یو ضرب د شپږ هم شپږ کېږي، او یو ضرب د شپږ هم بیا هم څو کېږي؟ شپږ. خی د دوه نه معلومیږي چې تناسب کې کوم تغییر نه دی راغلی. تناسب په خوام مساوي و مساوات، و اوس هم شی دی مساوات. په دو خاصیت څه استفاده کړلی شو؟ په دو باندې هم بعضې عبارتي سوالونه، لکه دا د وخته ی وخته مجموع کې راغلی و، داری باید تفاضل یا تفریق کې راځي، داسې سوال بوي. مثلا وایي دوه عددونه څه رقم کوي؟ پیدا کړئ چې فرقی. فرق یعنی تفاضل یا تفریق. څو وي؟ شل. او نسبت یې څو وي؟ پنځه پر یو. بیا راځم، آیا دوه عددونه معلوم دي؟ نه. نوم ورتم ای او بی. زه څه وایم؟ دا وایي که د دوی دواړو تر منځ جمع نه تفریق پیدا کړو، یعنی د ای نه منفي کړم څه شی؟ بی. باید څو راشي؟ باید راشي مساوي د څو څه شي؟ شلو. او بله خبر چې که نسبت پیدا کم، باید څو راشي؟ پنځه پر یو. یعنی ای که په بی باندې تقسیم کم، باید څو راشي؟ پنځه پر یو.
اوس راځو، آیا دواړه حروف په یو وار پیدا کولی شو؟ نه، باید یو یو پیدا کړو. خی زه څه کار وکړم؟ خاصیت از دی که صورت سمخره جمع کنم خود دل دقیقی جمع نداره کری خواهی دی دوم خواهد پیش باگم خاصیت نه استفاده کری صورت نه مخرج سر رقم کهو منفی کهو خواهی رازم دی اینه چه منفی کم بی مخرج مغا بی ده او دی پینزونه چو منفی کم یو مخرج مغا چو ده یو اوز خوب هایی چه ده چه داغا ای منفی بی تایار مخت سر رقم کرده را کرده و ای منفی بی دی چو ده چه منفی که شل خواهی زده ای منفی بی بزای چو لیکم شل بی بخبله لیکو او پینزونه چه یولش سالوری پر چو کیگی یو کی وز بی زه څه خلی پیدا کړم؟ راستن وایم بی مساوي کې په دو طرف کې چې بی څه شی نشته دي ضرب که شل په څو کې ضرب کړو په یوه کې او د بی مخامخ څلور دي په څلور به څه خلی کړو تقسیم ښه یو په څلورو کې څو کېږي څلور او پنځه په څلورو کې څو کېږي شل ښایي پنځه شپه یوه کې ضرب کړو څو کې پنځه ښایي بی مې پیدا کړه بی څو شوله پنځه دو خو مشکل حل شو اوس نوبت د بل حرف ده بیرته راځم اولو مساواتو ته وایم ای باید زه پیدا کړم خو په دو شرط چې بی مې پیدا کړي بی څو شوله پنځه او دبل طرف یم څو دی پنځه پر یو آیا اوس صورت نه مخرج منفی کم نه ضرور نه دی اوس دوه حرفه نه دی یو حرف ده خی راستن ای مساوي کې پنځه به په څو کې ضرب کړو پنځو کې چې ای نشته یا اکس نشته طرفین کې صحیح ده وسطین کې او د ای مخامخ یو ده په یو به تقسیم کړو پنځه پنځو کې پنځه ویشت کې پنځه ویشت په یو تقسیم کړو بیرته مغه څو کې پنځه ویشت خی ای هم پیدا شوه او بی هم پیدا شوه خی راشئ اوس راشئ د ای نه که بی منفي کم آیا شل کېږي ای څو ده پنځه ویشت بی څو ده پنځه ای پنځه ویشت نه چې پنځه منفي کم څو کېږي شل معلوم دارد او بل ای که په بی تقسیم کوئ باید پنځه یې پر یو راشي خی ای څو ده پنځه ویشت او تقسیم په بی که بی څو ده پنځه خی پنځه ویشت په پنځو تقسیم کړئ یو په پنځو کې څو کېږي پنځه او پنځه په پنځو کې څو کېږي پنځه ویشت خی ځواب یې څو راځي ځواب یې راځي پنځه په صورت کې او مخرج کې څو راغلل یو خی دا هم د موږ څه شی دی دو دواړو شرطونو صحت نو دا هم هغه دوه خاصیتونه وو چې کولی شئ دغه رقم عبارتي سوالونه په څه رقم کړئ حل یې کړئ راځو آخري هم وایم بیا انشاءالله د تناسب ډولونه په بله ویډیو کې آخري خاصیت ګورئ دا هغه خاصیت دی که چېرته په مثال باندې پویم نه شئ ضرور نه ده ځکه مثال یې د یولسم سمینه را اخیستی دی دلته خو تشریح درته کوم تشریح ساده ده وایي که په تناسب کې په ټولو کسرونو کې په ټولو کې صحیح ده صورتونه هم جمع کو په صورت کې ولیکو او مخرجونه هم جمع کو په مخرج کې ولیکو شو نو نوای کسر یا نه نوای هغه نسبت چې لاست راځي د لومړنیو کسرونو سره څه رقم ده مساوي ده راځي چې وګورو ګورئ دلته څو کسره زه لیکم درې دانې یو یې پر درې وایم مساوي ده د دوه یې پر شپږ سوه مساوي ده درې یې پر څو سوه پر نهه سوه سمه ده که اوس یو نفر وایي چې زه نه منم د تناسب نه ده تناسب موږ ویلی او که چېرته دوه یا څو کسرونه مساوي شي خو باید مساوي شي یو پر درې څه معنی د درې سونه یوه خو دا مې اختصار کړه یو په دوه کې دوه درې په دوه کې څو کې شپږ یو پر درې دم کې دم کې اختصار کړه یو په درې کې درې درې په درې کې څو کې نه هی ټول څه مساوي دي زه څه کار کوم وایم ټول صورتونه جمع کم په صورت کې لیکم او ټول مخرجونه جمع کم په کوم ځای کې لیکم په مخرج کې چې کله یو نوی کسر ته جوړیږي هغه باید بیرته د ټولو سره څه رقم وي مساوي باید وي خی داس یو جمع دوه جمع درې په صورت کې درې جمع شپږ جمع نه په مخرج کې څو کېږي درې څو کېږي شپږ او درې او شپږ نه نه او نه څو کېږي اتلس وایم دغه شپږ پر اتلس باید هم د درې پر نهه سه مساوي وي هم د شپږ پر دوه پر شپږ سه مساوي وي او هم باید یو پر څو سه مساوي وي درې سه واقعا مساوی دی ځکه دا کې اختصار کوم یو شپه کې شپږ درې شپه کې څو کې اتلس خو دا هم یو پر درې دی دا هم یو پر څو راغله درې دو سه خو مساوي شو د دو سه مساوي دی هو راش یو په دوه کې دوه درې په دوه کې څو شپږ دا هم یو پر درې دی دا هم یو پر درې دی د دو بل سه مساوي دی هو یو په درې کې درې درې په درې کې څو کې نه خی په یاد ولرئ کله چې صورتونه جمع کړو صورت کې او مخرجونه جمع کړو مخرج کې ولیکو دغه نوی کسر چې منځته راځي د دغو اولیه کسرونو د هر یو سه څه رقم ده مساوي دی ایدو ده پاره یو کانکوریک مثال دارم که اولا نو چوک چه لگ زرا ریاضی که خیدی آقا با لگ پی پوشی او که چوک لگ زرا ضعیفه دی آقا چور ده نو ایزه که ده یو لسم سم مثال ده دومره ده تا سه پاره ضرور هم نده چیز ده که فقط زدفت آقایم هم ده طریقه چه استفاده که او پی کانکور که دست یو مثال آقاله وای ای مثبت بی پر ساین دی ای مثبت ساین دی بی کسر مساوی دی چه سره ده او سالور جوابونه این ور کردی وای مساوی دی دو ای پر ساین دی ای سره ده مساوی دی ساین ای پر ای سره ده او مساوی دی دو ساین ای پر ای سره ده او کس مساوی دی ای پر ساین ای سره ده نو کله چې دا رقم شکل در تراشه بیا په ولسم سم کې تاسو یو موضوع وای دی ساین قانون نو د ساین قانون نه راخصه شي ساین قانون داس یو قانون ده
وای ای که په ساین د ای باندې تقسیم کوم مساوي د دو سره لکه چې بی په ساین د بی تقسیم کوم مساوي د دو سره لکه سی چې په سی تقسیم کوم ساین سی. اوس خبر دلته فقط ای او بی راغلی، سی بیخي نشته. خاید موږ فقط هدف دغه دواړه کسر ولدي. نو موږ په تناسب کې یو خاصیت ویلی که صورتونه هم جمع کو او مخرجونه هم جمع کو، نوی کسر د دو لومړنیو کسرو سره رقم ده مساوي ده. خاید دلته لیکم وایم که ای جمع بی کم تقسیم د چی سره کم؟ تقسیم په ساین د ای جمع ساین د بی. وایم دغه نوی کسر هم د سا ای پر ساین د ای سره مساوي ده او هم د بی پر ساین د چی سره مساوي ده بی سره. خاید تاسو په چهار ځوابو کې د دوغو نه یو وګورئ که چیرته یا ای پر ساین د ای موجود وه دا ورسره مساوي ده، مشکل نه لري، یو شی ده. او یا بی پر ساین د ای، آیا دلته ساین د ای پر ای ده سرچپه ده؟ نه ده صحیح. دوه ساین د ای پر ای نشته ده دلته، خو دا هغه ده ای پر ساین د چه شو ای. و پس موږ ورته وایو چې د دوغو سره مساوي ده، صحیح شولا؟ پس دغه کسر ځکه د دوغو ساین د قانون نه لاسته راغی دوو کسرونه، صحیح ده؟ نو دا چې جمع کړو دغه جمع شوي کسرونه د دو کسر سره مساوي دی او د دو کسر سم سره رقم دی مساوي. ښایي که په ځواب کې ای پر ساین د ای مرغلی وه مشکل نشته او بی پر ساین د بی مرغلی وه هیڅ مشکل نشته. قاعده هم د تناسب چه شی او ودان خاصیتونه چې مهم خاصیتونه وو په اووم ټولګي اتم ټولګي کې. نو انشاءالله چې د تناسب ډولونه به آینده ویډیو ته پرېږدو ځکه ویډیو زیاتېږي. نور تر آینده ویډیو پورې ښه وخت خدای.